لمړنی معلومات دا دي چې تر 15 زره پورې کورنۍ د کندهار شهر د 15 د کندهار شهر د ومنه هي اته منه هي د دې ترڅنګ د ډنډ او د غنداب ولسوالۍ څخه راځي چې خدای چې جګړه روانه ده لا هم کې د شپې شپې کې جاتواله راځي.